شکر الحمدللہ د سواد سره دی پدی شکر وباسي چې خدای پاک په سواد کې پیدا کړی. او زماره لپاره بهر ټوله دنیا یو طرف تکا او د دې سواد یو دره چې هغه هر دره اخلي او هر نو تر نوځي نجات تک منده. مرگ سر گل ناوڑے مرگ گلاب ناوڑے ہس پروا دچانکڑے مرگ زمر زلو ناوڑے مرگ زمر زلو ناوڑے مرگ زمر زلو ناوڑے مرگ سر گل ناوڑے مرگ گلاب ناوڑے ہس پروا دچانکڑے مرگ زمر زلو ناوڑے مرگ زمر زلو ناوڑے مرگ زمر زلو ناوڑے.